ګرلز های سکول سید خیل مخته غیر اخلاقی مظاهره سره و او دی دو سکول چوکیدار پرون دی ای پی ایس واقعی یاد تازه که چکم دی چادر اچا دیواری تحفوظ دو وکو حد المقدور کوشش وکو پیسو په زور باندې سیاست میدان تر غللی دی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. زه هیډ ماستر غلام سرور خان جی پی ایس خیدت خیل نمبر ون دا ټول سینیئر هیډ ټیچرز له طرف نه دا یو مذمتی بیان جاری کوم دا دغه واقعی باره چې دا چې پرون ګورنمنټ ګرلز های سکول سید خیل مخته کومه غیر قانونی غیر اخلاقی مظاهره سره وه. هیډ مسټرس ګورنمنټ ګرلز های سکول ډیره قابله او ډیره دیانتداره او ډیره ایمانداره ښځینه ده او دی او د سکول چوکیدار اسماعیل پرون د ای پی ایس واقعی یاد تازه کو چکم د چادر اچا دیواری تحفظ دو وکو حت المقدور کوشش وکو دا دو اغه واقعی یاد مشتر تازه کو ټول صاحب فکر ټول صاحب عقل او ټول صاحب شعور خلکو د دغه واقعی پر زور مزمت کړی ده. ڈی ای او فیمیل هغه هم ډیره ایماندار شجه ده او ډیره دیانتدار ده او دې چور اډرونه کړي دي ټولې په لیګل طریقې باندې کړي دي. دا اډر چې د کوم دې جاری کړی و دا لیګل ده او دا چې کله دا اډر هولډرز دا بې روزګاره نوجوان ادا شجینه د سکول ته رالی نو دې ته چارج ورکون دا د دې آئینی حق و نو دې دو ته چارج ورکو هغه بعد دا خود ساخته مشران چې جوړ سری دي او په پیسو په زور باندې سیاست میدان تر غللی دي هغه رالل او دې ته ورته چې دا کسان ته فارغ کا دې به دا څرنګه فارغوي دو په دې خبرې ښه پوهېږي چې دی دا نسي فارغولی خو تجاهل عارفانه نه چار اخلي او خپل قوم سید خیل چې دا دا میز ګایډ کوي حالانکه دا کوم دا مشران چې دي دو ته خپل دور چې مکمل اوسلی ده خو دو ایچا سره چې امداد نه ده کړی او دغه اقبال ډی ایچ او چې دا د دې وښي کنه چې د خپل دور چې چوره برتیګانې کړي دي بیا متابر ملک چې دا د یو بورینګ اخکړی و په هغه باندې خټک پرون بیانونه راتله که نه خلکو خو موږ هغه سره تعلق نشته موږ آل ټیچرز اسوسیشن سینیئر هیډ ماسترز له طرف نه دا مذمتی بیان جاری کو چې دا تعلیمي ادارو مخته دغسې کسان جمع کیدن او دغسې په طریقې باندې جمع